غمجن مازدیګر دی بیلتا نه مسافره الله خود ذره ولا جانا نه مسافره الله الله خود ذره ولا جانا نه مسافره غمجن مازدیګر دی بیلتا نه مسافره زما دلری وطن یارا دیدن دی تخما او رالیگا سبه کما خفا مشت دلتا د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو زه یم نزار یوسفزی خپرونه ده زما د لرې وطن یاره نن په دې زموږ د لرې وطن یاره دې خپرونې لپاره موږ د شارجې دوبۍ نه لرې زید ته راغلي یو دلته هم شاعران ادیبان د علم او د هنر خاوندان د پښتو ادب او د پښتو ژبې مینوال را جمع کړي دي او ستاسو لپاره هم ډېره ښکلې او ډېره خوندوره مشاعره را جوړه کړې ده موږ سره اوسئ د دې مشاعرې نه خوند واخلئ ډېر درانه خواږه شاعران دي ډېر خواږه غزلې ډېر ښې نظمونه به دې تاسو اورئ ښاغلی نیک محمد اضطراب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې ورمځي ښاغلی نیک محمد اضطراب مین یو دا جانانه چې غزل سندرې وایو مین یو دا جانانه چې غزل سندرې وایو چې ګل په اننګو لکه بلبل سندرې وایو او راځه د دنګ غرو ښکل یې په څنګ را سره کښېنه راځه د دنګ غرو ښکل یې په څنګ را سره کښېنه پردي را سره نشته د نن خپل سندرې وایو منم چې له وطن ځینو یو لرې هیر مو نه دی منم چې له وطن ځینو یو لرې هیر مو نه دی په بل وطن کې هم مونږ د کابل سندرې وایو مننه او د شنه اسمان نه لاندې او د ستورو په پړکا کې د شنه اسمان نه لاندې او د ستورو په پړکا کې جانان وطن ته مکمل سندرې وایو د شنه اسمان نه لاندې او د ستورو په پړکا کې جانان وطن ته مکمل سندرې وایو د مستو شینخالیو کلیوال ګودر مو یاد دی د مستو شینخالیو کلیوال ګودر مو یاد دی قطار منګونه تر وربل سندرې وایو غزل دی له سندرې ځینې وزم په غزل کې د لټون کړم له سندرې ځینې وزم په غزل کې د لټون کړم په هر پل د یادومه په هر پل کې د لټون کړم غیبانه تخپه د راشي په خوبونو کې چې ویښ شم غیبانه تخپه د راشي په خوبونو کې چې ویښ شم د ګلشن په طرف لاړ شم او په ګل کې د لټون کړم وم چې زیر په فکر تللی سترګې براندې مې نیولې وم چې زیر په فکر تللی سترګې براندې مې نیولې د ورغوي کرښې ګورم په منګول کې د لټون کړم وم چې زیر په فکر تللی سترګې براندې مې نیولې د ورغوي کرښې ګورم په منګول کې د لټون کړم د ژوندون په ورکه لاره له لهان د پریشانه د ژوندون په ورکه لاره له لهان د پریشانه درپسې یم تا غواړم په یو بل کې د لټون کړم راشه که مې ګورې که خنداره پورې کاندې راشه که مې ګورې که خنداره پورې کاندې د جنون ترخه د اوړم په ګوګل کې د لټون کړم او بدشاهي د بلتانه د اوښ کې زیم غبرګې بدشاهي د بلتانه د اوښ کې زیم غبرګې استراب زم تر ساکیه په کلکل کې د لټون کړم دا و ښاغلی نیک محمد اضطراب صاحب چې ډېر خوندور شعرونه ترې ستا یو نړۍ مننه د شمشاد نړیوال ټلویزیون مینوالو د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلی ذبیح الله بهار صاحب له بلنه ورکوم څوک چې شاعر دی ادیب دی جرنلسټ دی د ځوانانو د شورا مشر دی زموږ ډېر ګران یار دی د پښتو ژبې او د پښتو ادب د پرمختګ دپاره یې همیشه هڅې کړي دي هغه له ډېر په مینه او ډېر په احترام باندې بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي ښاغلی ذبیح الله بهار صاحب مننه لومړي سر کې د شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه مننه کوم چې متحده عربي اماراتو کې ورسره په خلیج کې ښاغلي نزار یوسفزی پیاوړی او تکړه خو ژبی ژورنالست ښاغلی صبرجان او همداراز مشتاق عادل چې تل د افغانانو د پښتنو غږ
نړیوالو ته رسولی ده، لکه څنګه چې ورونو په خپلو خبرو کې ویلې چې پښتانه افغانان سوله غوښتونکي دي او امن غواړو، تل د ده لپاره به هڅې کوو. چې له ځانه له جهانه راته ګران دی، چې له ځانه له جهانه راته ګران دی، چې نوم له نازه اخلم دا افغان دی. له پامیره چې دا لوړې څوکې ښکاري، دغه کور د احمدشاه او میرویس خان دی. ډېر ښه شعر ده، ډېر پخوا هم لیکلی و. زموږ د کلي چنارونه اوس چپه پراته دي، زموږ د کلي چنارونه اوس چپه پراته دي، چې د بڼ ښکلي ګلونه ټول خپه پراته دي. چې به چنار نه دې بلبلو آوازونه کول، چې به چنار نه دې بلبلو آوازونه کول، د شنو غزو لاندې وګورئ ایره پراته دي. چې به ګودر ته هغه پیغلې، چې به ګودر په هغه پیغلو ډېر ښایسته ښکارېده، چې به ګودر په هغو پیغلو ډېر ښایسته ښکارېده، اوس وچ کودړي د منګو هلته میده پراته دي. چې به ګودر په هغو پیغلو ډېر ښایسته ښکارېده، چې به ګودر په هغو پیغلو ډېر ښایسته ښکارېده، اوس وچ کودړي د منګو هلته میده پراته دي. او چې به دا چم په دې ځوانانو ډېر ښایسته ښکارېده، چې به دا چم په دې ځوانانو ډېر ښایسته ښکارېده، وطن نه لرې پردیسۍ کې اوس ډېره پراته دي. بهاره کله به ته راشې د غړنګ کلي ته، بهاره کله به ته راشې د غړنګ کلي ته، زما په زړه کې ستا یادونه لا تازه پراته دي. چې ته راځې په ما رڼا شي، چې ته راځې په ما رڼا شي، چې ته روان شي په ما توره تیاره شي. دا و ښاغلی ذبیح الله بهار صاحب چې ډېر خواږه شعرونه ترې موږ اورېدل. ستا یو نړۍ مننه. کور مو ودان. ښاغلی محمد اسحاق سیریوال له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی محمد اسحاق سیریوال. دا یو رسم دی روان دی، خلک هر سحر څه وایي. دا یو رسم دی روان دی، خلک هر سحر څه وایي. مونږ لیلا مجنون خو نه یو، مونږ به خامخا یو کیږو. ډېر ښه. او اوس یو غزل دی. خفګان لرمه خو عادت زه د ګیلو نه لرم، خفګان لرمه خو عادت زه د ګیلو نه لرم، په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمون لرم، په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمون لرم. بس که جانانه را پخلا شه پسرلی راغلی، بس که جانانا را پخلا شه پسرلی راغلی، داسې موسم کې ګلتاب زه د پښتو نه لرم، په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمون لرم. ستا چې دا زلفې ښکلې یاره سارې بام خورې شي، ستا چې دا زلفې ښکلې یاره سارې بام خورې شي، خپله دنیا کې څوک رهبار د درلیږو نه لرم، په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمون لرم. ساده سړی یم تا پیژنم او ځان پیژنم، ساده سړی یم تا پیژنم او ځان پیژنم، لکه د شیخ غوندې حساب زه په تسبو نه لرم، په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمون لرم. بس که اسحاقه ستا په مینا کې زه ډېر سوځېږم،
بس که اسحاقه ستا په مینا کې زه ډېر سوځېږم نور په زړګي کې دومره ځای د سوځېدو نه لرم په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمو نه لرم خفګان لرمه خو عادت زه د ګیلو نه لرم په زړه دردېږمه خوښ کې په لیمو نه لرم. واه ډېره مننه. دا و محمد اسحاق سیریوال صاحب چې ډېر خوندور غزل تې موږ په ډېر خوږ ترنم کې ستا یو نړۍ مننه. ډېر خوږ ژبې او ډېر تکړه شاعر اختیار الله اختیار له بل نه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځي. ښاغلی اختیار الله اختیار صاحب غزل نه مخکې دوه شعرونه عرض دي. ارشاد. په دې اسره یم چې اسرا لرمه په دې اسره یم په دې اسره یم چې اسرا لرمه که نور څه نه لرم خو دا لرمه او ډېرې مودې نه ستا مین یم زه ډېرې مودې نه ستا مین یم زه ډېرې مودې نه دا سودا لرمه. ډېر ښه. غزل څو شعرونه عرض دي چې له تا مې بې لیدلې د ژوند لارې چې له تا مې بې لیدلې د ژوند لارې خامخا به ګرانېدلې د ژوند لارې او که نه او زه د ژوند په پیټې نه یم ستړی شوی واه زه د ژوند په پیټې نه یم ستړی شوی که په غرونو به ختلې د ژوند لارې. ډېر ښه. او نظار صاحب شعر دی چې قدم اخلي او لار پسې ورنیږي چې قدم اخلي او لار پسې ورنیږي دې سړي به ورانولې د ژوند لارې. واه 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 دا شعر بیا ووایه. واه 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 نوی شعر دی. ډېره مننه. چې قدم اخلي او لار پسې ورنیږي دې سړي به ورانولې د ژوند لارې او ما په هره لار د ستا لمن نیولي ما په هره لار د ستا لمن نیولي که هر څو به بدلېدلې د ژوند لارې او ستا مین هلته کې هم بې لارې نه شو ستا مین هلته کې هم بې لارې نه شو چې بیخي نه ښکارېدلې د ژوند لارې. ډېر ښه. او آخري شعر ده چې څه مودې نه بې اختیاره غوندې یمه څه مودې نه بې اختیاره غوندې یمه څه مودې نه داسې شولې د ژوند لارې. ډېر ښه. ډېره مننه. دا و ښاغلی اختیار الله اختیار چې ډېر خوندور غزل تې موږ اورېد. ښاغلی اختیار الله اختیار صاحب ستا یو نړۍ مننه. زلمي تکړه شاعر څوک چې د نټ په دې پاڼو کې د پښتو ژبې او د پښتو ادب دپاره ډېر کار کوي ډېر ځان ستړی کوي. ښاغلي پیراک شیراز شیرازي له بلې نه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي. چې زما په یو نظر اړوي رنګ چې زما په یو نظر اړوي رنګ کلی څومره په هنر اړوي رنګ چې زما په یو نظر اړوي رنګ کلی څومره په هنر اړوي رنګ د رکیب په ناز غره مشه جانانه د رکیب په ناز غره مشه جانانه داسې خلک خو اکثر اړوي رنګ. ډېر ښه. د رکیب په ناز غره مشه جانانه داسې خلک خو اکثر اړوي رنګ او چاود لسونه مو د خوار ولس ته پیغلو چاود لسونه مو د خوار ولس ته پیغلو څه پیکه دي څومره زر اړوي رنګ. واه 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 واه. چاود لسونه مو د خوار ولس ته پیغلو څه پیکه دي څومره زر اړوي رنګ او د رکیب وړاندې خو ورته تڼۍ ګرځم د رکیب وړاندې خو ورته تڼۍ ګرځم مخ مې ښکلی ستا په در اړوي رنګ. ډېر ښه. دا شعر بیا ووایه. د رکیب وړاندې خو ارته تڼۍ ګرځم مخ مې ښکلی ستا په در اړوي رنګ او شیخ ستا سور انقلاب نه مې توبه ده شیخ ستا سور انقلاب نه مې توبه ده یوه شپه وي او سحر اړوي رنګ. ډېر ښه. شیخ ستا سور انقلاب نه مې توبه ده یوه شپه وي او سحر اړوي رنګ او پاڅه سوی یا قربان وکلالیا پاڅه سوی یا قربان وکلالیا ستا ټپه د مازدیګر اړوي رنګ. ډېر ښه. او د اسمان لمن په وینو باندې سره شوه د اسمان لمن په وینو باندې سره شوه که پښتون په لرو بر اړوي رنګ. ډېر ښه. او ګرانه نه ده چې بیدار اوسې فراق ګرانه نه ده چې بیدار اوسې فراقه یوه ورځ به خړ خیبر
اړوي رنګ ډېر ښه چې زما په یو نظر اړوي رنګ ډېر ښه ښکلي څومره په هنر اړوي رنګ تاسو ډېره مننه دا و ښاغلی فراق شیراز شیرازي صاحب چې ډېر خوندور غزل ترې موږ اورېد ستا یو نړۍ مننه ډېره مننه غمجن مازیګر دی بېلتا غمجن مازیګر دی بېلتا د مشاعرې په دې برخه کې ښاغلي ظفرخان وزیر له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې ونمانځي ښاغلی ظفرخان وزیر قسم د یاره د حساب نه دی ایستلی یمه د عقل فکر د کتاب نه دی ایستلی یمه بې له ګناه نه دی بل څه دي پیرزو شوي په ما بې له ګناه نه دی بل څه دي پیرزو شوي په ما غربته ورک شه د ثواب نه دی ایستلی یمه ډېر ښه د مخ تصویر دې جوړومه د زړګي په پاڼه د مخ تصویر دې جوړومه د زړګي په پاڼه د زندګۍ د انقلاب نه دې ویستلی یمه ډېر ښه بل شعر دی لکه ماهی سلګې وهم ظفر د ژوند په غاړه لکه ماهی سلګې وهم ظفر د ژوند په غاړه وخته د مینې د دریاب نه دې ویستلی یمه ډېر ښه غزل دی ارشاد لاړو وخت تیر شو د ځوانۍ نه مې خپه وښویده لاړو وخت تیر شو د ځوانۍ نه مې خپه وښویده د محبت له زندګۍ نه مې خپه وښویده ډېر ښه لکه ګونګې په اشارو باندې ژوندون تېروم لکه ګونګې په اشارو باندې ژوندون تېروم د خپلې ژبې مورنۍ نه مې خپه وښویده نن په پردي وطن کې ځان له زندګي لټوم نن په پردي وطن کې ځان له زندګي لټوم هغه د کلي د خانۍ نه مې خپه وښویده ډېر ښه نن په پردي وطن کې ځان له زندګي لټوم هغه د کلي د خانۍ نه مې خپه وښویده کاروان صاحب شعر دی د بلتانه لښکرو ګیر کړم ورخطا یې کړمه د بلتانه لښکرو ګیر کړم ورخطا یې کړمه ضمیره ستا د ازادۍ نه مې خپه وښویده لکه اینا ټوکړې ټوکړې شومه پیوند نه اخلم لکه اینا ټوکړې ټوکړې شومه پیوند نه اخلم چې ستا د زلفو د رسۍ نه مې خپه وښویده ډېر ښه اخري داو مې لګولې دي دعا به کوې اخري داو مې لګولې دي دعا به کوې ګنې ورکېږم د نړۍ نه مې خپه وښویده ډېر ښه اخري شعر دی ظفر وزیر د خپل نصیب سره پښتو کومه ظفر وزیر د خپل نصیب سره پښتو کومه د ژوند یې تیر کړم د سیالۍ نه مې خپه وښویده ډېر ښه دا و ښاغلی ظفرخان وزیر صاحب چې ډېر خوندور غزل ترې موږ اورېد ستا یو نړۍ مننه ښاغلي حسن اپریدي صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نمانځي ښاغلی حسن اپریدي السلام علیکم یو څو مات ګوټ شعرونه دي په سوچ او فکر مې دا نوم داسې خور شوی دی اوس په سوچ او فکر په سوچ او فکر مې دا نوم داسې خور شوی دی اوس چې د سرخوږي د ګولې نه زما یره کېږي او وینو کې وینمه هر خواته لت پلت ځانونه وینو کې وینمه هر خواته لت پلت ځانونه د خپل نظر د تماشې نه زما یره کېږي او سم د ماښامه د کوڅې دروازې بندې کمه ډېر ښه یار سم د ماښامه د کوڅې دروازې بندې کمه جوړ بیا ماشوم شوم د تیارې نه زما یره کېږي ډېر ښه مهرباني سم د ماښامه د کوڅې دروازې بندې کمه جوړ بیا ماشوم شوم
د تیارې نه زما یره کیږي او یو مت غزل دی زما په نظر وګوره یو ځل زما جانان زما په نظر وګوره زما په نظر وګوره یو ځل زما جانان واعظه ټول ژوندون به دې کړي ګل زما جانان او شعر دی چې اسمانه چې تیارې د تور جهان رڼا کوي اسمانه چې تیارې د تور جهان رڼا کوي سپوږمۍ ستا په لمنه کې او بل زما جانان ډېر ښه او چې یخې هواګانې د سپرلي شوې معطرې چې یخې هواګانې د سپرلي شوې معطرې په للمه ټوکېدلې دی غندل زما جانان ډېر ښه او شعر دی چې رقیبه دلته څنګه راتږدې په سترګو لاس رقیبه دلته څنګه راتږدې په سترګو لاس دا خاوره زما خپله ده او خپل زما جانان ډېر ښه مهرباني ډېر رقیبه دلته څنګه راتږدې په سترګو لاس دا خاوره زما خپله ده او خپل زما جانان او دا کلی دا ښارونه دا بیدیا دغه فیضه دا کلی دا ښارونه دا بیدیا دغه فیضه دا کاڼي ونې بوټي چاپېرچل زما جانان او اخري شعر ده چې حسنه خدای به بیا ټوله فضا کې نغمه خانه حسنه خدای به بیا ټوله فضا کې نغمه خانه حالات بشي بدل کشو بدل زما جانان ډېر ښه مهرباني دا و ښاغلی حسن اپریدی چې ډېر خوندور شعرونه ترې موږ اورېدل ستا ډېره مننه د شاه منصور په میرور عالم د شاه منصور په میرور عالم ستا د یارۍ شال ګجو خان بابا له وړمه په دې ټپه باندې نظار شاه منصوري له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام ونمانځو غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو بلا مینت مې ورته وکړلو رضا مې کړلو اوس د یار د ښکلولو راله چل نه راځي د خپله لاسه مې پاگل کړ لیونی مې کړلو اوس د نظار د صبرولو راله چل نه راځي ډېر ښه او راوځي نه د کور او وعدې کوي جانان راوځي نه د کور او وعدې کوي جانان په ماسې پردي کلي کې شپې کوي جانان او دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو دروغ وي که رښتیا وي زه یې ومنم ملګرو په نرمو نرمو شونډو چې بانې کوي جانان ډېر ښه او غزل چې ان د زړګي سر له مې داغونه ورکوي ان د زړګي سر له مې داغونه ورکوي سترګې بجلي ده سم شاټونه ورکوي او چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره وی ګل له خلکو ګوره ګلونه ورکوي ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه چې ګل مې ورله ورکو نو شولا ځان ته مغروره وی ګل له خلکو ګوره ګلونه ورکوي او بچوې د مرو یې ورله واچو کمسای کې بچوې د مرو یې ورله واچو کمسای کې بیبې یې ورله زلفو کې ولونه ورکوي ډېر ښه او قربان دې د ښایسته او د مینې نه جانانه قربان دې د ښایسته او د مینې نه جانانه سړي ته رنګ په رنګ کیفیتونه ورکوي ډېر ښه او دا مخکې داسې نه وه چې دا څه چل پیله وشو دا مخکې داسې نه وه چې دا څه چل پیله وشو نظار له چې په هر څه قسمونه ورکوي ډېر دا و ښاغلی نظار شاه منصوري چې ډېر خوندور شعرونه ترې موږ ستا یو نړۍ مننه ګران ملګري ډېر تکړه شاعر ادیب لیکوال سلطان باشخیل اپریدي صاحب ډېره مننه کوم دا دوه کتابونه یې موږ ته ډالۍ کړل شکر دی چې پښتنو میندو داسې نران نران بچي زیږولي دي چې د خپلو بچو د خولې نوړی راچوکوي او په پښتو ژبه کې کتاب د پښتنو دپاره چاپ کوي ستا یو نړۍ مننه دي کتابونو لپاره سلطان باشخیل اپریدي له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې ونمانځو ډېره مننه یو وړوکی شان آزاد نظم جمود
زړګی مې چوي خدایا په چاپیرچل کې زما څه حادثه شوې ده زړګی مې چوي زړګی مې چوي خدایا په چاپیرچل کې زما څه حادثه شوې ده له ځانه ورک ورک غوندې هر وګړی یو بې عنوانه غوندې فکر وړی خور په مخونو یو بې نوم اضطراب خوره په شونډو غیر فطري خاموشي په ښکلو سترګو کې تاثر د ویرې دا هم هغه خلک دي په ژوند مین د ژوند نغمې ویونکي دا هم هغه فضا ده د کهکهو نه ډکه برداشت کولی نشم وخته څه داسې وکړه ستا مننه چې دا جمود مات شي چې دا سکوت مات شي خاکه په هر صورت وي بس خو چې وخاندي څوک که په خپل ځان پورې وي که په جهان پورې وي که په سلطان پورې وي واه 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 ډېر غزل دی ارشاد غیر فطري سکوت کې سټپې سندرې ووایو غیر فطري سکوت کې سټپې سندرې ووایو لرې له هر زړه کړو اندېښنې سندرې ووایو ستا د اننګو حساس غرور به یکزار کړو نن ستا د اننګو حساس غرور به یکزار کړو نن به د دې ټکڼې غرمې سندرې ووایو او بې مناسبته بې موقع ستا ذکر نه کوو بې مناسبته بې موقع ستا ذکر نه کوو زلفې دې چې ستایو نو د شپې سندرې ووایو ډېر ښه او مونږ خپلو صفونو کې ستر نه لرو ماضي ستایو مونږ خپلو صفونو کې ستر نه لرو ماضي ستایو دا خو مونږ په مثل د نوحې سندرې ووایو ډېر ښه دا شعر بیا ووایه ډېره مننه مونږ خپلو صفونو کې ستر نه لرو ماضي ستایو دا خو مونږ په مثل د نوحې سندرې ووایو ډېر ښه او غیر د ژوند په لاره نن زمونږ شکستګي ساري غیر د ژوند په لاره نن زمونږ شکستګي ساري زی په یوه خوله چې نن خو ښې سندرې ووایو ډېر ښه دی غیر د ژوند په لاره نن زمونږ شکستګي ساري زی په یوه خوله چې نن خو ښې سندرې ووایو او ته مو چې سلطانه خپلو غرونو ته ستایې دومره مونږ به پېښور کې د درې سندرې ووایو ډېر ښه دا و ښاغلی سلطان باشخیل اپریدی صاحب چې ډېر خوندور آزاد نظم او بیا یو غزل موږ ستاسو یو نړۍ مننه کور مو ودان غمجن مازدیګر دی بې له تا غمجن مازدیګر دی بې له تا ښاغلی فضل جان حبیب له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل خوندور کلام باندې نمانځي ښاغلی فضل جان حبیب یو څو بیتونه دي ارشاد څومره عجب د یو جنون له زور اډک دی الفت څومره عجب د یو جنون له زور اډک دی الفت پتنګ چې وغواړي دیدار د شمې اور ته درومي او ځواني مې لاړه سر مې سپین شو خو لا هغسې مې دا ماشوم زړه له تا سره د کوڅو شور ته درومي او د ژوند له هر څه نه یې لویه خوشحالي همدا وي او چې مسافر سړی سامان وتړي کور ته درومي د ژوند له هر څه نه یې لویه خوشحالي همدا وي چې مسافر سړی سامان وتړي کور ته درومي او یو دوه بیتونه دي په سپینو اوښکو کې مې ستا د مینې تار پیلی ما تا ته ژوند کې دا یو نوی غوندې هار پیلی دلربا څنګه به رالنډ کړم د جنون دا مزل لیوني زړه مې مستا د کور په لار پیلی ډېر ښه او غزل دی تیزه تیره شي
تر خنجره تیزه تیره شي تر خنجره پورې وورې وځي په زړه یوه نیمه خبره پورې وورې وځي دا چې زه نن کړم ستا وړوکي تبسم سکروټه او دا د اخلاص وار دی تر زغره پورې وورې وځي او لږ یې په خیال پورته کوه یاره چې ما ته ګورې ستا تور باڼه مې له ځیګره پورې وورې وځي او درځم که پټ کړی شمه ستا د زلفو هغه شاهتار چې د احساس تر مرغلره پورې وورې وځي او لوګي شي پاتې د کابل د پښتنو سترګو کې نو وار د دښمن اوس له خیبره پورې وورې وځي او لوګي شي پاتې د کابل د پښتنو سترګو کې وار د دښمن اوس له خیبره پورې وورې وځي او ربابه ته یې وستکار کړې په سنا کې د رب ربابه ته یې وستکار کړې په سنا کې د رب خیر کله ترنګه دی سندره پورې وورې وځي او حبیب له راوړي ښاپیرۍ زولۍ کې نوي غزل او اوس د نغمو له سمندره پورې وورې وځي ډېر ښه دا ښاغلی فضل جان حبیب صاحب چې ډېر خوندور شعرونه ته مو ستا یو نړی مننه مشاعرې په دې برخه کې ښاغلي نادار درپخیل صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام لمانځو د پښتو ژبې ادیبانو لیکوالانو دانشورانو السلام علیکم وعلیکم السلام کاروان صاحب ستا په اجازه دوه شعرونه وړاندې کوم اول کې ته به یې منې اوله بنا خو بې تا په ما ته به یې منې اوله بنا خو بې تا په ما شپه او ورځ شي تېره خو خندا مې زړه کې رانه شي و ما به هم تندې لکه پرغات په تشامات وخو ما به هم تندې لکه پرغات په تشامات وخو دې څخه یارېږم چې ریا مې زړه کې رانه شي ډېر ښه بشخیل صاحب غزل ده چې که هر څومره در په در شوم که هر څومره کوبه کو شوم که هر څومره در په در شوم که هر څومره کوبه کو شوم بیا هم تا ته دعا ګویم په سبب د غزل ګو شوم بې سوګنده باور وکړه تا د غصن د آفتاب نه بې سوګنده باور وکړه تا د غصن د آفتاب نه لکه واوره ویلې کېږم ورځ په ورځ په کمېدو شوم هر یو کس مې مشتری شو هر زما په جستجو شو و ظفر صاحب هر یو کس مې مشتری شو هر زما په جستجو شو چې مې هر څه زره خا کړل صرف ستا په جستجو شوم ډېر ښه او انصاف بوریخیل صاحب شعر دا چې د یوسف کنهاني پیښه نن په ماش ولره پیښه د یوسف کنهاني پیښه نن په ماش ولره پیښه د ګوغرو په مثال وم خرڅ په بیه د شیشو شوم ډېر ښه د یوسف کنهاني پیښه نن په ماش ولره پیښه د ګوغرو په مثال وم خرڅ په بیه د شیشو شوم او تکثیرونه خپل منمه خو نن زه پرې ندامت کړم تکثیرونه خپل منمه خو نن زه پرې ندامت کړم التجا مې کړه کابله ستا په پښو کې پلوېدو شوم و تماشې د عالم مه کړه هسې نه د تماشو شی تماشې د عالم مه کړه هسې نه د تماشو شی زه هم هله تماشا شوم چې د یار په تماشو شوم او کاروان صاحب غزل دا چې شعر دا چې د غزل خپېرۍ راشه بګرامي خیالونه راوړه د غزل خپېرۍ راشه بګرامي خیالونه راوړه د حالاتو له کبله بې غزلو بې مصرو شوم ډېر ښه و ستا کوڅه زما دپاره زفرنزار دې که پوهېږې ستا کوڅه زما دپاره زفرنزار دې که پوهېږې که هر څو اشوب ته حال وم بیا هم ګټ په موسېدو شوم او په توحید د الهي مې چې یقین د زړګي پوخ شو حسن صاحب په توحید د الهي مې چې یقین د زړګي پوخ شو هله شمار په آدمزاد شوم
هله ګټ په پښتنو شوم او د ادب ذوق په زړګي کې فطرتي لرم ملګرو د ادب ذوق په زړګي کې فطرتي لرم ملګرو نه چې نن په ادب پویا اموخته په قصیدو شوم او دا دنیا زنبورخانه ده رفاقت ورسره مه کړه نظر صاحب دا دنیا زنبورخانه ده محبت ورسره مه کړه کنې بیا به های وهوی کې چې زخمی یې پلشو شوم کروان صاحب شعر ده چې لایق شاه صاحب مې پیر و در پخېلو کې ملګرو لایق شاه صاحب مې پیر و در پخېلو کې ملګرو په سبب یې په ژوندو کې زه ندار شمر په ژوندو شوم دا ښاغلی نادار در پخیل صاحب چې ډېر خوندور غزل تې موږ اورېد ستاسو یو نړی مننه اوس د مشاعرې په دې برخه کې یو ډېر تکړه د دې دور د غزل نماینده شاعر ممتاز ورکزی صاحب له بلنه ورکوم خو له هغې نه مخکې مننه کوم چې خپل ډېر ښکلی کتاب یې چې ډېر په خوارو زارو چاپ کړی دی هغه یې موږ ته ډالۍ کړ نو ممتاز صاحب دې کتاب دپاره ستاسو ډېره مننه ستا بنګړي بنګړي وعدې پکې ماتېږي ستا بنګړي بنګړي وعدې پکې ماتېږي انتظار مې سراسر د وینې وینې او ستا د ښار کوڅو کې هم وینه تویېږي ستا د ښار کوڅو کې هم وینه تویېږي زما هم د کلي غر د وینې وینې د دې شعرونو خالق د دې دور د غزل نماینده شاعر ښاغلي ممتاز ورکزی صاحب له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام ونماسو د غزل مطلع عرض ده کرښې به ورانې شي لاسونه به شي تورې خاورې کرښې به ورانې شي لاسونه به شي تورې خاورې وخت به مسکی وي خو بختونه به شي تورې خاورې واه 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 او شعر دی چې له ډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم واه د ډاره له ډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم بیا خوبونه وینم خوبونه نه وینم خوبونه به شي تورې خاورې واه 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 دا شعر بیا وایه خوبونه نه وینم له ډاره نه کوم خوبونه بیا خوبونه وینم خوبونه نه وینم خوبونه به شي تورې خاورې او ښه بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ ښه بس هم دومره لنډ داستان دی د ژوندونو او د مرګ ښه بس د خاورو جوړ مخونه به شي تورې خاورې واه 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 ډېر ښه ډېره مننه صاحبه او شعر عرض دی چې دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي دا ډېره زر ده دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي او دا ډېره زر د نقابونه به شي تورې خاورې واه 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 ډېر ښه دا ډېره زر ده چې به ستر آینې هم کوي دا ډېره زر ده نقابونه به شي تورې خاورې او ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه ممتاز سل تسپې په لاس کې سل په غاړه ګرځه یو ورد کوه چې نفرتونه به شي تورې خاورې واه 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 بل غزل راته ووایه ممتاز د یو بل غزل مطلب ده چې څه اذیت څه امتحان ته مخامخ ولاړ یم څه اذیت څه اذیت څه امتحان ته مخامخ ولاړ یم زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړ یم واه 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 انعام صاحب واوره څه امتحان ته مخامخ ولاړ یم زه ځان ته ګرم یم او ځان ته مخامخ ولاړ یم او د مایوسیو د رګزار په طوفاني موسم کې د مایوسیو د رګزار په طوفاني موسم کې جوړ لیونی شوم چې امکان ته مخامخ ولاړ یم او ماتم کوي پکې د تللیو نازولي نښې ماتم کوي پکې د تللیو نازولي نښې شپه ده تنها
د زړه مکان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه. او دا محرومۍ دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته. دا محرومۍ دي چې ما سپاري د حسرت تیارو ته. که زنځیرونو کې زندان ته مخامخ ولاړ یم. او زما په شا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی. زما په شا د عقیدو او مسلکونو جنگ دی. ممتاز زه دلګیر ایمان ته مخامخ ولاړ یم. ډېر ښه. دا وه زموږ د نننۍ ورځ مشاعره. تاسو له به یې خوند درکړی. دې سره مو په لوی او مهربانه خدای سپارم. د الله په امان.